ولسمشر اشرف غنی طالبانو باندې غږ وکړ او واضح جوابونه ورکړل. په ځواب کې طالبانو ولسمشر غنی ته څه ویلې، بیا افغانانو طالبانو ته څه ویلې، دلته په ویډیو کې ډیر په لنډو کې لمون سره وګورئ. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی پر وسلوالو طالبانو غږ کړی ده چې د جګړې ختمولو په اړه د ملګرو ملتونو د سیمې د هیوادونو او د افغان ولس غوښتنو مني او اوربندې وکړي. ولسمشر غنی دا غوښتنه په هغه مفصله اعلامیه کې کړې چې د هیواد کې د کورونا وایرس د روان وضعیت په اړه چهارشنبه ماښام خپره شوه. ولسمشر طالبانو ته وایي چې د پردیو له مزدورۍ څخه تیر شي او له موږ سره کښېنئ، ولې یو بېګناه مسلمان او افغان وژنئ؟ نو له دې جوتیږي چې تاسو د نورو پخله جنګیږئ. خو طالبانو بیا په ځواب کې داسې ورته ویلې چې ستا او د عبدالله کډه درباره وو او موږ په افغانستان کې یو شرعي نظام راولو او خپل مشر به د افغانستان امیر المؤمنین وټاکو، داسې یو حکومت به راولو چې د مسلمانانو په خوښه به وي او همه شموله حکومت به وي. خو د طالبانو بیا دغه خبرو ته افغانان ډېر سخت غوسه شوي دي او غبرګونونه یې ښودلي دي. افغانان بیا وایي چې زموږ حیثیت تاسو ته مهم وای او د پردیو په خوله نه جنګېدلی، نو اوس خو مو امریکا سره صلح هم وکړه، نو بیا ولې مونږ وژنې؟ مونږ څه ګناه کړې؟ دا کلمه وایو او الحمدلله مسلمانان هم یو، نو بیا مو ولې به بې ګناه ترور کیږو؟ او همدارنګه په دغه ویناو پسې مسلسل د کورونا په اړه داسې وضاحت ولسمشر ورکړ. ولسمشر غنی په دې اعلامیه کې ویلي حکومت به هڅه کوي چې د بهرني مالي مرستې د کورونا وایرس پر ضد روان کمپاین کې ولګول شي. په اعلامیه کې راغلي چې کورونا وایرس داسې یوې نړیواله وبا ده چې ان پرمختللي هیوادونه یې هم ستونزو سره مخ کړی دی، او ټینګار شوی چې افغان حکومت دا وبا له پایله جدي ګڼلې وه. ولسمشر غنی ویلي حکومت به له هغه کسانو سره مرستې کوي چې د کورونا وایرس په تړاو د لګېدلو محدودیتونو له کبله یې کار روزګار زیانمن شوی ده. نوموړي همداراز پر افغانانو غږ کړی چې په خپل چم ګاونډ کې پر په بېوزلو کسانو پام وکړئ او د یوې مړۍ ډوډۍ مرسته ورسره وکړئ. له دې وړاندې ملګرو ملتونو نړیوالو ادارو او ګڼو خیریه بنسټونو هم د کورونا وایرس د روان بحران لکبل په افغانستان کې د بشری اوربند غوښتنه کړې وه. طالبانو که څه هم ویلي چې تر خپل کنټرول لاندې سیمو کې د کورونا وایرس پر ضد اقدامات کړي، خو تر اوسه د سراسري اوربند غوښتنو ته ځواب نه دی ویلی. درنو لیدونکو، تاسو څه نظر لرئ؟ له موږ سره حتما په کمنټ کې پرېږدئ. که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بل ویډیو مو په لوی رب سپارمه.